ade chitam utarwe dira gase de zubata sip takpal kali khabara ta wala ne hukam lamadi rur ta sowi zamun kali shata garde makita lagaz makala agaz makati khala pa 2010 ke plat rage ni yawahi sas maka yawahi sa ya sata pasa agala la cinta was pois is maki patish چې دوه پاتې شي نو هغه دوه کې تو دې کار کړی دی چې بالکل په دې منځ باندې دا لاین نه ایستلی دی او موټر وی بالکل په منځ باندې مقرر کړی دی زمونږ اعتراض دا دی چې هر وره هلته خو پلټ راغی زمونږ تمه وه چې ته به مونږ ته وټې وکړې او زمونږ دا کمه ځمکه چې سیند ته تللې ده دا به مونږ ته واپس شي نو هغه خو تا اغاړې ته پرېښوده بیا چې دا کمه پاتې ده د دې په منځ تا موټر وی راوستلو کمه څوکه ته یخوا پاتې شوه کمه څوک ته دی خو پاتې شو هغه دا کار نه ده هغه هم زموږ نه بیکاره شو اوس تا ته په سیند کې زیش دی زموږ یو بل رول خبره وکړه چې تی په دې سیند بوز او موږ له سمه راکوه په سیند بوز او موږ له راکه دا خو زموږ جیداد دی دا په محکمې مال کې تی چیک کا دا خو زموږ په خیز مکې دي ولې به نه راکوي او آیا تا دوی خپلې پیسې ورکوي د جبې ورکوي که تا ته پاره نه مل څه پړ ټوله موږ د موټر وی خلاف نه یو یہ وہ نقشہ اس طرح رہا زیادہ چلی گئی روپئے کی کیا تھی سرکاری کر رہا ہوں اس چیز کی وجہ ہو جو مکمل نقشے کا پارا دیا پہنچا تو ان کو باہر طرف کی لائن روپ کالان کا بوجھ یہ چک کرے رہا اور پدی بل طرف کی واپس بوجھ چک کرے تو کالان میں کون اڑے گی تو میرا پانی بھی وہ لگے لگے مچی تھی بس یہ خبر ہے پلک دا کله چې دا احتجاج شروع کېدو نو دا موږ د شپې یو څو کسانو سلاح وکړه ملګرو چې دا تاریخ نه وم موږ یې څنګه چل کوو طریقه کار شروع شو یو وړوکی غونته میټینګ وشو دویم پسې بیا د ګمبتونو په هوټل کې وشو تاسو به یادې کوم ملګري دي کې ناست دي درېیم پسې بیا په شنګردار کې وشو څلورم په زرخیله کې وشو دوه پیرې په زرخیله کې وشو دا کې نه څه پیدا وو ته میلاو شو دا کې نه تا پیدا میلاو شو چې نن ستاسو هغه خبرې کمی چې ستاسو په زړونو کې دي هغه د اسمبلۍ په پلور چلی چلیږي که نه وقار خان پرون کړي مراد صحیح ته خبره رسېدلې ده دا میډیا والا چې کم دا شی ورکړي دا اعلی چارواکو ته هم رسي نو زموږ خبرې هغه وړې نه وي هغه لږ لږ څاڅکی چې واقعي نه الحمدلله اوس یو غټ شی جوړ شوی دی او د حکومت په ټولو هیوادونو کې په دې باندې بحث کیږي نو مایوسي به نه کوو خپل جزوجهت به جاری ساتو خو یو سوال ورسره لازم شته که زه تاسو ذاتي یوه خبره وکړم زما دا رونه ناست دي د کلي څلور شپږ کسان ناست دي اوس په موجوده لاین کم چې موټر ووتې زما په کې یو پټی دی یو باغ خو که چېرې دا موټر وی د سیند غاړې ته شي نو زما په کې درې پټي دوی ناست دي غاړه په کې راځي نومونه ته معلوم دا پټ دا کم پټی کې چې موټر وی په منځ ستل یا سر په کې راځي ځکه چې شین خوست مونږ ته دلته راغلی او ورسره د چینار پټی ورته مونږ وایو دوی ناسي او په کې هم راځي خو زه دا قرباني ولې کوم دا زما قام دی غاړې ته غر کېږي زه خو یو کس یم که زما د یو په ځای دوه لاړ شي خو د بل سړي په هلته کې پیده وشي د هغه نه به بچ شي دا خپل غرضونه نشتي په شریکه منډه ده تاون بکاو وس زما دي مرګرو خبره وکړه د پیسو بالکل صحیح خبره ده ټول شپږ پروګرامونه وشو تاسو ټول نه چای او پیسې نه ده وستي چونکی ماخه ته منډي دي نور پروګرامونه بکاو او د احتجاج د فار تاسو نه مشوره غواړم په دې تحصیل په ټول کې احتجاج پروګرام دی تاسو راځه موږ ته کوي چې دونه یې چې تاسو په شریکا او تاسو مرګري په کې بیا شمولیت نو پروګرام اوپن دی که څوک د چا په زړه کې څه څه خبره وي آیا څوک ته ویلي چې دي چې زمونږ ورته بعضې خبرو ته زمونږ خیال نه وي نو که څوک په څه وینا کوي په دې سټیج کې نو دلته هم راتلی شي او مختصر یو څوک څه وایي نو ویلی شي ابو دا وګرځو نو ځا دی چې
چایز د پاره چې یو سپیکر په ګاډي باندې راغی او په هغه ما پاره سره چې دا کې څو کینو کنه باندې ته ټول نه بیا سو دا نو یې ویل ته په څو لدی څه کارو کوي ځګه ته ځه تا نه ته ته ری پمې دی نه پیسې مرو دا به ډېر کې دی دا کاری کوم دی دا وهل العقدة من لساني يبقه قوله زمال تاثير بريكوت ډیر عزتمند مشرانو السلام علیکم ټول لمخ کې جو تاسو ټول ته دلته پراتک باندې په خیره لیوې ما څنګه ته مایوسی کیږي دا غي وجه دار چې څنګه دونه بیرکوټ تحصیل لپاره دی کی د هر چاز مکه دا د هر چاز مکه په کې خرابېږي هر زمیدار په کې خرابېږي باوجود د دینه چې سجاد علی خوک بچا په دې کې ډیر لوی منډه تړلوي د خلکو ته ټلیفونونه کوي د خلکو ته کوټه سوال جواب کوي پابلې د دې لپاره رحیم خان له خبره دیاړي ورکړل چې تو په دې علاقې کې وګرځا په کلو کې وګرځا دا ټو خلک خبر کا اداګې د پاس هم دغه لوګوند کې خلک راغون شوی دی عدل تر راغلی نو په کار دره چې دا کوم د ټول یو اجتماعي مسله ده چې په دې کوم ټول شریک راغون دی کو په شریک خبره کو په دې کې هیڅ نشته په دې کې نه مرشته نه په کې جوب لشته دا کوم یو جایز مطالبه ده چونکه دا موټر به راځي زنګ په دې زمکو باندې ادا زمکه چې دا زنګ زریز مکی دي دا زنګ ماشه قتل له دې وجه دا چې واجب په دې مو پښتانه نه خرابې وي چې دا پښتون په کدا یا دې زنګ زمیدار هو ډیر خرابېږي ول دا ټول زیات نقصان زنګ زمیدار ترسي زما پټې پرس کې 3000 په دې موټر به کې راغله زما په 3 زمیداری دې بل یو سړی دا غبل لس زې پټې دې بل 15 زې پټې دې بل 20 زې پټې دا ټول زمیدار ته قشن پاتې شو دا کورونه کې ناسي دیو بیا سکه دیو بیا ډا کې کې کورونه بل ټکې ول چې خلک بې روزګار شي اځ تم خلک بې روزګارۍ طرف روان شوی دي چې په باندې دا روډ لا شین دا زنګ ډیر لوی ماشقه تللې موږ دې د دې نه مخکې زو خوک بچا سکسر مولا سید لمتر یو موږ سره میټینګ کړو موږ په خبر ته مونږ یو موږ نیک په خیل ته مونږ یو خو دې ټول خلکو ته دا وینا کو چې دا مخلوقات تاسو زیاتې زنګ سره کیږي زنګ په دې زمکو باندې زنګ په کورن باندې موټر بیا ځین تاسو ټول لاوځي په جمع راوځي چې دې مخنیوي کو موږ له ټوپک رالو موږ نه جنگ کو موږ نه مر کو موږ سب دا یو سوال کو چې دا موټر وې د دې زریز مګ نه راواله د سیم په دې غاړه بوزا لوی از مګ د سیم په غاړه پرته ده کته دا شل بیر پر پې دی موږ زمیدار ته وسري موږ له روپي مرا کاو کنه تو سیم په غاړه روډ پوزي څنګه سره هغه سره کار دي هغه سره به سوات خولاون پیدا شي سیلګرو زیب هم پیدا شي باوجود دا کې چې تاسو مګ راو روډ راواله زم په دې زریز مګ پوزي دا څنګه سره ډیر لوی ظلم او زیاتې دي ان تاسو دغه مهرباني وکړئ چې په دې کې سمیټینګ راځي په دې کې څه خبر راځي په دې کې چې هر څه راځي ان تاسو خپل راتلې یقیني کړئ تاکي وجه دار چې دا د یو قسم مسله نه راځي د سجاد علي یا د خوک بچایا زما یا د بل داسې ذاتی مسله نه وځي سړي خپل کور ذاتی مسله کرا نشي نه دی راځي یو وای دا د ذاتی مسله خو تاسو زموږ د ټول علاقې تحصیل پر کوټ یو مجموعي یو په جمع څنګه یو مسله ده تاسو دا چې کله زموږ د خبرې وشوي په دې ته په فیسبوک باندې راغله په دغه راغله نو زما سره د برسو ته کسانو دغه وکړو د ټلیفون وکړو چې را د خبره تاسو شروع کړی د ډېر خپل خبره ده موږ هم تاسو سره شامل یو هغه زموږ نو ورسته راوته زموږ نه تانه ولا مخ کې راوته ول خو هغه هم دغه په تانه پوری محدود یو پرېس کمپس کړو امن ډای کړو هغه چې خبر شو نو هغه موږ سره ټلیفون وکړو ربيته وکړي هغه شی زموږ له واغستو ټول زموږ یو شو اوس کده نن چې موږ سره راغلی د دې درې چوند زموږ خلک
پاتی دے او ان شاء الله دا خبر ندی یو بل لار چ بیو بل باندے او گوراڑے چ پلان کے بچ پلان کے بچ نو دا خبر بتوزی اوز دا خبر د رشتانو شوی دا لقستانو نه دا موټرے برازی کپدی زور دی بیای او کپدی نوی بیای خدا برازی کپنوی رازی هم برازی او کپدی زور وسی بیای نو هم بیراولی خدا خوشاله خبر ادا چ 25 دسمبر باندې 25 پتیر شوی 25 تاریخ باندې د دې ابتتاوا پرون مورا سید وې زمونږ د بری د قبر خلک تلو چې زمونږ په 25 تاریخ ابتتاوا خو چونګې د سواد خلک ټول لا وته او هغه ورتالونه جلوسونه وکړل داګه زمونږ هغه دغه ملته وکړل چې په دې موټر باندې د خلک خپدي نو دا ستاسو لپاره غټه خبره ده چې خلک خپدي نو دغه ونه شو د ابتتای ونه شو هغه ورسته کړه نو دا خوشاله خبره ده زمونږ لپاره مونږ ته ټیم هم میلا شو مونږ به کې راغونوم شو نو غټه خبره ده چې مایوسی م کوي او مایوسی لکه د زمونږ لکه چې مونږ راو مونږ څوک وځني خلک اکثر وای په خدای باندې کینو کډیر خلک پکې بده نه راځي وای کسا کې وای پوښ خلک وځني لکه دا پوښ بده کې سکار دي مونږ نه ځم سره د چا سره پکې تماچا شته د چا سره پکې ټوپک شته او کو وځني زه خدای خبرې کوم ما د ستاسو نه مخ کې چې بیا خدای د کورای مره وځي ایسوم نه وځني نه نه کو سره سکار شته نه زمونږ د مطالبه غلطه ده مونږ صرف دا وایو چې دا زری زمين قرار شي پدې کې د ډیرو غریبانو پدې کې د ډیرو او د زناورم پدې کې د خوراک دغه میخي هغه خوري ټانټي او خوري شوړي خوري نو مقصد دا ده خبره چې مونږ مطالبه حق ده دا سین دیر دغه دیر والی موټر وای د سین بغاړه دی بوزي پدې ټانګونو کې دی بوزي د مشترکه ټانګونو داسې په زم شرونه پدې کې بوزي اسی دی بوزي نو دا زمونږ د نورې پسلونه دا بم خشي برابر بشي پی نو دا یو څو خبرې دي په دې کې ما هیڅ ما کوي چې را پای پلان کې راغلو مونږ دې څه کړو مې نه ان شاء الله خبره روانه ده او د وزیر اعلی سره هغه پرون ټلیفون کړی دی مراد سیدو چې را دې خلکو سم مطالبات دي د دوه سره کېنی او دوه دغه کوي دا مطمئن کوي نو ستاسو سره به کېنی زمونږ سره به کېنی زمګي زمونږ خلکو دي چې مونږ به نه خوشاله نو ان شاء الله چې دا موټر به په دغه ځای باندې نه جوړیږي خوږو خبرو نو ورستا زاله لا جته بخیر علیما چې دې د غالیګنه دلته زمونږ د دغله راغلو جرګېله ډېر مهرباني د افسوس خبره ده چې زمونږ په تحصیل کې قومي جرګه ده نو ما د قومي جرګې ټول ممبرانو ته چې کم خپه و کم خوشاله دي ټول ته ما وینا کړې و چې زمونږ د جرګېله راشي دا تاسو مشره نه تاسو له دې علاقې او سپیندرو بیا تاسو خبره خلک مني که تاسو پټی شته او کنيشته خدا د دې تحصیل جرګه څه ته وایي قومی جرګه وای دیتا چې دا قوم خبر را شو هغه باغی کې شامل شي زو ډیر په افسوس سره د قومی جرګې ته تونالت پاغو وای مچیره په دې شي د دل دین ناراضي او دا زیاته کوي او د دې جرګې هیڅ حیثیت نشته زره دغه جرګې نه استپا ورکوم ازره دغه جرګې ملګری بدن نه باد نه بسم الله الرحمن الرحیم خبرې ټولې وشوې او پاتې به کیسه نه شو بهرحال د خپل طرف نه تاسو د مایوسۍ د خبرې کوئ مایوسي هیڅکله نشته او ان شاء الله په خپل لیول زمونږ چې سونه کیږي نو موږ به کو او موږ ته بس وینا کوئ چې دا کول پکار دي یا که جلوس په سلسله کې یا د پیسو په سلسله کې هر څه سلسله کې چې زموږ په لیول باندې د شمودو په لیول باندې ان شاء الله زموږ سونه منډه تړی او به ستاسو سره وو ان شاء الله په شا به ولاړ یو او بیغم اوسې ان شاء الله واخر داوانه الحمدلله رب العالمین کریم زما عزتمندو مشرانو رونو السلام علیکم مونږ جی دا د دفتریانو مسله ده که د چا دفتر ډیر دی او که د چا لږ دی خو زنګ به یو شان منډه وي او یو شان به چې څه نمونه خدمت یې هغه به کوو سجاد خان زه په افسوس سره وایم چې د جهانګیر د ایسی سره لږ کار و نو زه لږ ایسار شوم خو ما چې په هره نمونه خانچې ته تیار یو زمونږ په ځمکو کوم راځي زمونږ په ناګو کوم څه کوي زمونږ په انګي کوم څه کوي نو دا په کته چې موږ ټول د یو شان نقصان رسي چې دا چا د وطن دونه څه دي چې دا نه نو ته ختم کې نو خاخر مونږ به څه خرو نو دا زمونږ سره بنجر از مکه شته په دغه بنجر از مکه باندې بوزا دا خو د دنیا اصول دي چې یو الټرنیټ وسره نو دا غ الټرنیټ باندې ولې نه بیاي چې توی خامخه زدار نه خړې چې راځي چې بده روغ از مکه باندې د دیلو بوزو دیو د دین هم نه دغه کړو نو د دیو دین مونږ ټول ته سوال کو چې بده خپل زیبانی چې زمونږ سره دا بنجر از مکه دا په دغه زیبانی دا بوزي نه خرچو مرچو دي نو په مونږ په څه خاصو قرضې حساب دا
نو د قرضو چې ته د خرچو چې تاسو څنګه دغه کوئ نن مونږه په هر څه چې کې ګوره که به دې باندې دا ځمکه پاتې شي شل تالان دي سپرے به وي وشي ټیکټر دی دغه تیل دغه کوي دغسې دیاړي مار دی دغسې دغه دی د دې سره د ډېرو زرګاو خلکو رزق تړلی دی او په دنیا کې خو د ذراتو لپاره نورې ځمکې پیدا کوي او زمونږ تو دا خپلش ته ختمې نو په دې مختصر خبرو باندې زه ستاسو نه اجازت غواړم الله ان خوشحاله کا اوږدې خبر عظیم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو حاضر مجلس ته سلام په پاکستان دا داسې یو ریاست دی چې دا هر یو شي دپاره په دې کې محکمه را د مرغو دپاره دا د میو دپاره دا دا روډ دی اسپتال دی دا هر یو دا ډیره لکه وسیع حکومت دی او ډیر لوی طاقت دی نو دسې د اګریکلچر ځمکې دپاره هم د دې یو محکمه ده چې هغې ته وایي اریګیشن ډپارټمنټ نو هغه دوه خبرې کوي فلډ پروټکشن ورک اب اګریکلچر لینډ ویلیج آبادی اینڈ سیول چینل یعنی د زری ځمکې بچاو د کې داله د آبادی بچاو او د قومي ولې بچاو نو په دې باندې دوله لکه د سوات له چې په اریګیشن ډپارټمنټ د دې ځمکو د بچاو دپاره کمپن ورکړی نو په اربونو روپو دی او تاسو ګورئ په دې سیند کې دې ځمکو ته دا وټې وشوې نو دو ځمکه لکه د دو په نوټس کې راویستل غواړي دا خو سرویر راغلی دی او سرویر چې کوم دی سروې کړې ده دې باندې انجینیر نظرثانی نه راکړې چېره دا په اګریکلچر لینډ باندې دا موټر وی ځي نو دا موټر د ډیولپمنټ ورکونه بندي موټر وی به وځي او موږ دا وایو چې که سبا وباسي نو نن وباسي نو سبا ته دې نه پرېږدي دا خو به ځي خو دا تاسو چې ورته وایي سین نو دا سین نه دی دا کله چې په 2010 کې پلډ راغی نو دا اګریکلچر لینډ چې کوم دی دا تباه شو نو زمونږ خو دا خیال و چې دا به دوی موږ لرا کلیم کړي په خپل دوباره حالات په دا ځمکه موږ لرا ولي خو زمونږ جرګه نشتې د سوات لکه څنګه چې دا پوزیشن دی نو دا کمزوری دی نو یو طرف ته ویسل اعلی ووهلو او څه پکې عبدالله ووهلو نو یو خو راغو دغه دا پلډ راغی د دې نه مخکې دغه نور کرایسیس راله او موږ جلا وطن شو نو دوو ډسټرکونو هر یو کس په خپل ځای کړی دا خو دوو ډسټرکو یعنې چارسار چارسدی او مردان چې د دې کمو خلکو لکه د دې سواتیانو کم قدر کړی خپله ډوډۍ ورسره نیمه کړې ده او هغه چې کوم دی دغه کړی ده او د دې خلکو هغه کړی نو موږ چې واپس رالو نو موږ چېره موږ له بس مراعت راکړي کورونه تباه شو دار سړی پوخ فصل تباه شو دا خو این جی اوز والا چرته بالټې او کوزا دا شی راکو خو ریاست چې کوم دی نو زموږ سره سوال کړه بیا راغی 2010 چې پای کې تیار پسلونه ور سره لاړه تباه شو پاغې کې چې کوم دی هم سو نه شو وس راغی دا نو دا خبره بس تاسو رنگ راوړي دا دونه دغه خبره نه ده دا لکه یو ځمکه خو تباه شوه لاړو پسین کې لاړ نو هغه بېله شوه نو په هغې زمونږ د یو کور طاقت نه راځي چې هغه موږ ریکلیم کړو او دوباره خپل ریهیبلیټیشن د هغې وشي نو هغه خو چې کوم دی مونږ ونه کړه وس راله دا نو چې دا د دې ګورنمنټ په نوټس کې راشي په دې کې د پیټو او موږ سره د جرګه شو زموږ د تحصیل ریکارډ خلک ول د نپخیل ول او د تانې ول نو هغه په اسمبلی کې هم پرون دا خبره چته کړې وه او زه هغه ریاست ته چې کوم په د صوبایي اسمبلی ممبر دی نو هغه هم ډېره ښکلې خبره کړې چې موږ به د سوات ته خلکو د دغه دغو دغه به کوو دغو سره به کینو او دغه خبرې به اورو نو زه هغه دغه ریاست خان ته هغه چې د هر ځای دی خو د تحریک انصاف ممبر دی زه هغه ته سوال کوم چې مهرباني وکړه او راشي او د تحریک انصاف ټولو محمود خان ته چې څومره وزیران دي زمونږ د ایم پی ایس صاحب دا دي شي او ممتازل حکیم ته چې څومره زمونږ د سوات تي راشي زمونږ د پریاز زمونږ د چغې دا خو موږ تاسو ته ډېرې ووالې دا ځمکه نه تاسو ته به انشاءالله هر نمونه سیکورټي موږ درکو دا ځمکه په خپله وای نه دا د هر څه سره په خپله وای نه دا د ډرون نه اخیستی شوي دی سړی په اسلام آباد کې ناست دی ډرون نه غلی دی او شی وړی دی هلکه د الله بنده تاسو خو د سوات خلک یې راشئ وګورئ که موږ به غلطو
په خدای یقینو که راځي چې په کم تر به بیا بوزي خو زمونږ د پریاد زمونږ د جړه راشه د زمکه وګوري د حالات وګوري نو کوم وای مونږ مطمئن کای یا به مونږ تاسو مطمئن کو نو بودی زی مونږ د سواد موټر وې د دې مو خلاف نه یو به خبره وکړي زه خبره سو خبره تاسو په نوټس کې راولم او هغه د دې د کسان وای چې د ترقې منسوبه ده خو زه د ترقې منسوبه به دی بنم او نه خبره خمین دار چې دا یو خاصی جنډه ده او یاندا په دې صورت کې دا چې کمزې کې موټر وې جوړ شوې ده نو په دې موټر وې باندې ډېر کم پوینټونه وي چې په هغه باندې یو سړی چې دغه ته خوراک ملويږي یا په دې ته پېټرول پمپ ملويږي یا په تنور سره ملويږي یو سړی ده دا به سوات ته راتلو دی به د پاړې په طرف تلو یا به د بریکوټ په طرف تلو د به د دوکاندار نه سودا وکړه د پېټرول په پمپ کې به د پېټرول واچول د به په هوټل کې خوراک وکړو نن چې یو سړی په چکدرې کې دې موټر وې ته خیږي دی به ډایرکټ په کالام باندې کوزیږي دی به خوځاخیله په دې باندې کوزیږي نو دا لولنۍ خبره خمین دا چې دا زموږ دپاره داسې یو خاص منصوبه ده نه ده خو که بیا هم دې و چې نه دا ډېر زیات ضروري منصوبه ده او د زموږ د ترقې دپاره ده نو په هغې کې خبره مین دا چې ضروري خبره نه چې دوی دې خامخا په کال یو نیم کال کې پوره کړي د حکومت لپاره په دې کې څه ارجنسي نشته ښه خبره مین داره چې دا دې په څلور کاله کې پوره کړي خو دا دې د عوامو د توقعاتو د هغو د امنګ او د هغو په خوشحالۍ او د هغو په رضا دې دا وکړی شي که د هغو په رضا باندې خبره داره موږ دا سوچ کوو چې د پلاني خان یا د پلاني ځمکه پکې خرابېږي زه بچ یم خو دا ځمکې به ټولې خرابېږي د دې به د بخور مسلې راځي د دې کې به دا ځینې ځګونه چې هغه به جبه کېږي ځینې ځګونه چې دي هغه به دا منه کېږي دا ټولې خبرې چې دي دا ټول زموږ دپاره د تباهۍ یو اسباب دي بل دا چې څنګه د ټولو کسانو ته پته ده چې یو طرف ته غر دی بل طرف ته غر دی موږ په تنګي کې پراته یو نو که دا ځمکه زموږ د 300 فوټه لاړه شي او په هغې کې زموږ کم چې هغه روزګار د دوکاندارانو کم روزګار چې د پمپونو کم روزګار چې د هوټلو کم روزګار چې د نورو خلکو هغه ټال ټول ختم کړو هغه دا ټول کالام ته ویستو یا دغه زګون ته ویستو هغه هم د چا لپاره دغه بیوروکریټس دغه د جرنیلانو یا د هغې نه علاوه د نور د ایم پی ایګانو د ایم این ایګانو ځمکې دي هغو خپل ځان دپاره ترقۍ او دغه بوتلو د هغو پکې ژوند ښه شو خو موږ ته پکې څه پیدا ده نو زه دا خبره کوم چې د ترقۍ ده خو د ترقۍ نه سیوا چې دا زموږ دپاره د تباهۍ ده.